السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أميدكم طول بخير وأنت مزوج بيا في ونير فيلا كتاسا خركلي وين رادا جنا ميلا سورو. او وس هو تیاری وکلا کپلې خپل هو چینج کړې یونیورسيټي تیاری خو وکلا وځو یونیورسيټي ته او تاسې ما څنګه یو صورت مخ کولای چې زموږ پیپر شروع دي نو الحمدلله بس پیپر په حد میدو دي یک یو پیپر پاتې نه هېرې پیپر دی او چې ختم شي نو ان شاء الله نن به کور تم ځو نو چرته مې ځو زموږ سره اوسه ایا که زه کوړتا کنه نو بس کوړتا پر اوه نه کړنه پیپر دی دا ول بس پیپر شي بیا زو ان شاء الله صحیح ده دا زه ان شاء الله را ده خوښتا زه تا او خنه اوس په دې ټایم کې پیپر شو او واپس راځو هوستل ته او تیاری مې کړې بیگ مې تیار کړې جامې مې تیار کړې دي اوس داراله ما مرګري راوځي بیا زه ان شاء الله کوړتا حسن ولاړو سیدا لاړو یارا السلام علیکم ورحمۃ اللہ بس رمز ته چې دې زموږ سپیشل کې سلامونه کوو په خیر سره لاړو وعلیکم السلام وعلیکم السلام لاړو ولا کا او زمونږ سفر د دې ځای نه شروع شو او اوس په ځو اډې ته بس دا اډې ته راورسېدو څنګه چې اډې ته راورسې نو ګاډی راته میلاو شو دې ګاډۍ کې اوس کینو او خپل سفر به شروع کړو او سفر ډیر زیات اوږد و نو سفر په دوران کې لږ اوده شو خو پوته وکړو څنګه چې اوده شو نو ملګري راپاسېدو چې پاسه او بارډر راورسېدو مونږ چې بارډر نه راغتی دي نو ماهامې ټایم ماهام ته لږ ټایم پاتې وو نو دغې وجې بارډر باندې ګڼم نه وه نو زر د بارډر نه راوړېدو او څنګه چې بارډر نه راوړېدو دلته بل ګاډي ومونتو پای کې کېناستو او د بارډر نه را روان شو پېښور ته بس روانګي هو کړی تا او دلته په ماهام منګونه وي نو جمعات راغی دلته لومبی مونځ کړو ماهام چې مونځ وکړو بیا به ځو انشاءالله او د لږ ډیر سفر نه بعد اخر کار مونږه خیبر ته راورسېدو پېښور ته راینټر شو خیبر ته راځو او اوس ځان رسو اجي ګیم اډې ته او د سفر په دوران خو خوراک مراک نو کړی نو څنګه چې راورسېدو ړومبی کار خو لا رالو هوټل ته او خوراک اډر هوار کړ ړومبی چې مونږ ډوډۍ وخورو بیا به راغې نور ګپ لګو او خوراک پسې بیا زبردست چې اوس کړه
او په دې ټایم کې مو خپل مرګي او رخصت کو او کوړ تلاړو ځکه چې کور نیز دی دی زما کوړ لري دی او نیا وخت لري نو کوړ نشم رسیدي زرا له مو هوټل ته دو روم راته ملو شو ماشاءالله روم ډیر زبردست دی او دلته بشپکو او زکه چې تاسو کومه به کنه چې ډیر نا وخت لري او ټیم ډیر ډیر نا وخت لري کوتر سي دل بیا ګران دي ټیم باندې ګاډي نه ملاوي کو ګاډي ملاوي کو بیا ډیر لیټ را سم شپې یې وي دوه تا ندینه خدای چې دلته شپه کوم په آرام سره به غما اسار به ان شاء الله په آرام باندې روان شو خدای وخت به کوته ورسې ان شاء الله وس مونسونه په دې موسکو او تاسو زرا کمره بیا مخه ډیر زبردست کمره ده خپله کمره ده ما وګت به بیرډو نه دي او کرسی په کې مشتا میز په کې مشتا او باتھروم په کې مشتا او ډیر زبردست ځای ماشاءالله تاسو په دننه اړو روم لري ته تاسو تاسو بارا نه نظر خایم ډیر زیات زبردست نظر ده بهر ماشاءالله ماشاءالله ټول په هوا ته ښکاری ها بس زه د وای فای غم مشو ها اوس ټایم نه وخت دی ز خپل لاک په دې ځای باندې ختموم دا وزم د نن نه ورځې ویلاګ او امید کوم دا لاک خوشی خوشی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ما درکه اجازه تراتون کې ویلاګ انتظار کوي د الله په امان بای